Alhamdulillah Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashraf al-anbiya'i wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajmain grand usanu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yuzalibya program ki har kalewa yu study mishwa yu khaliki kainat rabbi zul jalal zimung ustasu hamishada para dali dal awri dal wayal pakhpal azim bargah ki kabul o manzuru farmay دوستانو رازو به س میسج طرف ته چون کې وخت مونږ سره تیر شو نو زوای مچی دستاسو میسجز طرف ترا شو کاز طرف ترا شو ان شاء الله کال راځي تاسو سره خبره ترې کو کوم میسجونه راغلي دی او راځي یې سره هم خبره ترې کو مونږ سره وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله ز حجی محمد یم اور عمر می 73 سال دے اور کارپینٹر کار کوم اور اس نشم کولے اور خجی اور ٹائیفائیڈ بیماری میں دا اور روزگار میں بچو وال نشتا مبارک میاشتا دعا گانم کوئے تنگ دستی ہم دا اور دیر اوگا تفصیلی لکلے دے خو مونگ با امدا وایو چی اجی محمد سے خود پاکستاسو ٹول ستونزی ختمی کی کمی دعا گانے تاسو ځان باره کې خپلو بچو باره کې کړي الله کریم دا ټولې دعاګانې د تاسو په حق کې قبول او منظور فرمایي دین علاوه زموږ سره د ګنشمیر میسجونو کې یو مجداد چې السلام علیکم ورحمت الله مفتی صاحب ز دوست محمد یم اور دا راته وای چې نکونو کټ کې دو سره او دس خرابېږي نیماتېږي او کنه یاد ساتي دوستانو نوکان چې دي د سره او دس نماتیږي دارنګ انسان د هیئر کټینګ وکي د سرم او دس نماتیږي ځکه چې د او دس چې کوم نواقد الوضو دي ان هغه سیزونه چې کوم سیزونه او دس ماتي نو باغې کې نو ويخته کټ کې دلشتا او نه نوکان کټ کې دلشتا او نه داسې بازه کسان وایي چې ماتیږي خو بنا خو کې دی شي چې مکروه کیږي نو یاد ساتے پا دے سرا او دس ہم نمکروح کی گی اور سا مسئلہ پکی نشتے دے لکا زان نا شکوک و شبہات ندی پیدا کول پکار جیسا اسلام فرمائی لیوی بس امغا سے عمل اللہ وقید جوڑول ضروری دی دین اللہ زمون سروائی چے سلام وعلیکم سلام زا عدنان دا پی خورنا او تاسو شو زا گورم اور دیر خیستہ بی اور دیر دوارا تکوئی اور مونگ سرا مونگ کرا اختلافات لگ دی اغی دا پارا وظیفہ او دعا اوکے زب دا سی ہوئے ما چھے قرآنی اختلافات دا یو دا سی جنون مسئلہ دا چھے دا اغی نتسو دا چاکور خالی ندے لازم خبر دا چھے کور کے اغا پختنو مطل دے چھے دو لوخی سر یو زیشیم نو یو بل سرا ٹنگی گی نو دې سره تاسو غمه کوئ ټینشن مه اخلئ خو البته چې څومره حده پورې د وظیفې نه علاوه د کور په ښه کردار کې ادا کیږي نو ډیره ښه خبره ده دې دپاره یو خو 786 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم 786 مرتبه څوکم بسم الله وایي په کور کې چفکی اور دعا پہ کئی اوبه په چفکی وغیرہ وغیرہ نو انشاءاللہ دا مسئلے مسائل بھی ختم شی نور باقی زمونگا دعا دا تاسو سرا بلکہ ٹولو کتن کو سرا دا دعا دا چھے اللہ کریم خالق کائنات دا ٹولو مسائل و مشکلات حل فرمائی مون سر دا سموئے چھے سلام مفتی سے والے سلام زد نو خارنا تانیا خبر کوما و دا وظیفہ را کے بلڈ کے جراثیم جڑی گی خجی یو دعا خو زا اکثر تاسو با جناب کے اوڑان دے کوم دیر زیادتا مجرب دعا دا اور حدیث پاک کے راغلی یو صحابی رسول باندے دا سے سخارخت گون دے وڑے وڑے دانے را خطرے وے تقریباً بس ایلر جی مونگ ورتا نن سبا دور کے استعلاح کے استعمال ہو نو نبی پاک مبارک ورتا دا دعا او فرمائلا اور دعا داو چی اللہم مصغر الكبیر و مکبر الصغیر صغر ما بی اللهم مصغر الكبير ويا مكبر الصغير صغر ما بي دا وظیفه هر مزنبات سات مرتبه کوي
الله کریم به شفا در کی در لاو زوای ما چی کم کسانو دا موسم بدلی خاص کر د سپرلی په موسم کې بعضی خویندو یا سکن الرجی شي دین علاوه یا د سترګو الرجی شي یا د مری الرجی وی یا د سا الرجی نو کم الرجی کم غرازی نو دید پر تاسو دا دعا ویل شي او زی بیام تاسو ته وایم او ک نوٹ مو ک ډیره خدا کنی تاسو زمونږ یوټیوب باندې ګنټه دو بې ګنټه بعد پروگرام اپلوډ شي تاسو دا دعا ځان سره نوٹ کولای شي اللهم مصغر الكبير ومكبر الصغير صغير ما بي مونږ سره بلاین باندې سوک دی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام سو کم زینا شنواری خبر کو مفتی صاحب څنګه جی خیر دے اللہ دا خوشاله کو مفتی صاحب آمین سالاتی روزم رالا روزہ رالا خیر پروگرامونی کی بس برخالو کنا او ډیر زر رانلا بس دا خو بس په خپل ټیم راځي مفتی صاحب دا خو څنګه په خپل خلکو د پاره دا راځي انا نه په خپل ټیم خو راځي ما خو دا جی من ورته روغی من ورته په سیټ روغی تو ورته په سیټ روغی من دا خسته خسته خبره دا د دین خبره من ته کوم در ته خوشحالي کوم من نه ست زکو دې نه غټه خبره په دنیا کې بلې نه دا خبره بالکل ټیک ده ان شاء الله دې زلبم زمونږه باقی دا بمونږ پروگرام یو رو جماعتي کې ان شاء الله لایو پروګرام پښمنی کې به موږ خیر او پښمنی کې به موږ او تیر زل باندې زما یو مرګره دې یو دو سوال جوابونه تقریبا او جی بالکل بالکل وای جی یو دا دې چې هغه دې رحمت الله باندې کنه جماعت موږ د مفتیان د امام نمک کې رکوع هم دې سجدي هم دې باندې تفصیل را واچو او بل زما دا د زوی استاد دې اقرار استاد دې دې ټول دوران دې او زوی نشته دې او زوی ته خصوصي د هغه کچې دواره ته کوو دې پر راځه چې الله پاک یو زوی دې کبل او صالح زوی راځه لکه نارینه اولاد نشته نارینه اولاد نشته دې ټول دې نه دې مونږ کې خجی سولورانی دې لوران دې څلو لوران څو وادم دې خو بس وای نشته زوی فرمان دې او دوا ورته او سپیشل دغه وځي پر راځه چې ورته ویمو خاجی خا پرون ما سره چار ابي د ساتل شنواري سه باغه شپګ لوران وي او وی چې دا اولاد نارینه اولاد د پر وظیفه راکې نو بس دا د خدای پاک تقسیم دی بس بالکل دې خو شک نه کوي نو بس زما استاد دی جی نه زما یو لوري نه شو د لور پر باندې چې خدای و لور راکې را دا خاجی خا نو بس دا خو دا الله تقسیم دی نو څوک زامل غوړي چې لوران غوړي صحیح صحیح او تاسو ته پته شته چې کمو کمو پیغمبرانو صرف لوران و زامن نه ولې د سبو څه هغه زابل خو د دراري کې دراري خو ډېر بختوري کړو خاجي خا خا ډېر مهرباني اے شنواری صاحب سره سم لګ کله نا کله غب شپ لګو او چا خبره لګي تنگ را تنگ په خبره تو وترو باندې ډېر ډېر مهرباني اے شنواری صاحب موږ سره بلم سوق په لائن باندې دي سوق دي السلام علیکم وعلیکم السلام مفتی صاحب زه مهران خور خبر کوم کو هارد نا جی خورې مفتی صاحب مونږ ډېر زیات مشکلو نه دي مونږ ډېر زیات قرضو لون دي شوې پیسې تر سره نه وي هغه نه وي مونږ ته سی وځي پاره که ته مونږ د قرضې لاندې شي د مشکل نه مرتون شي اور مفتی صاحب بل تپس مدو کول ته دا په نور باندې روزانه وای شي کنه خجی یعنی پښمانه چوکې ونه کې کنه د ډیر خلصه دا مو په لوس په نور باندې نه سي کنه ته پوتی شي غنه پر شمینه به په نور مودا نار باندې دومره وګدرو شه څنګه نيسي مو نيسو مو نيسو ادا کوم ته پوس کول اور دا نه چې او د کیږي ځان به مړی که څنګه چل گئی بس نام دی غنای وته نت و کی ته سبا یو د کو نه روزا نه څنګه باندې نه او پښمنی ټیم کې دا ستر کې نه راغړيږي چې بم بو وس کی نه یا ته وبي روزي اند سي ني سي اي ته کو نه پتي داني طاقت ور کی نه وي به دي غنای نت و کی خاجي خا ام تي په دروجو شفي دروجو ول ګلې چې دي ګنو شتو کنا څنګه د شفي دروجو ول ګلې چې دي ګنو شتو کنا یعنی چې بيماري مرانه شي زنانو ا کنا دا یې تخپل تلاوات او کروجي م پراشي کنه جی ان دي خنا اور مفتی سے مت درسی ودی پارو کہ تم کور کی دین روشی س شہراشی دین کو نے ہر تڑے پل مندو نو دس دین خجی خا خا ٹھیک دے جی زتا سلا جواب در کو متا سم سروسی خجی ہم سرا داس ہوں وئی چے السلام علیکم مفتی سے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ
زه راحت ګل د اکبرپور نه میسج کوم او مونږ ډیر کوشش کوو خو ستاسو نمبر نه ملاویږي اور ما ته هزارو نه کېده ټول پروډوسر صاحب هغه دی ښه جی هغه ته م هزارو نه کېده هغه ګنام نشته بهرحال بس تاسو ته خپله اندازه ده او زمونږ 12 کاله وشو بچی مې نشته او زما کور والا ستاسو پروګرام ډیر په شوق سره ګوریو د ګوډې او د انډې وظیفه هم کړې ده او دا کار روزګار هم صحیح نشته مفتی صاحب مونږ د پاره دعا وکړئ وظیفه راکړئ ډیر خوشحاله اوسي بس مونږ به درته هم دا دعا وکړو چې خالق او مالک او بدیع السماوات والارض څوک نارینه اولاد نه لري الله کریم د نارینه اولاد خوږه برخه او څوک سر اولاد لري نه هغوی نم الله کریم خوږه برخه د بچو نصیب فرمایو د چا شته الله کریم دې ټول دیندار نیکمل او د مور او پلار د پاره د دواړو جهانو فخر او ګرځولې کی ان شاء الله وظیفه چې کوم تاسو کړی دی هغه تاسو کو یو وظیفه بد تاسو لا بلم درکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کم زینا مفتی صاحب مونږ د پی خبر نه خبرې کوو مریم نوم دی سنوم دی مریم نیلم مریم مریم ا مفتی صاحب څنګه ښه شکر دی مریم وای کنه سوي لغاړي ڈاکٹر الله مو ډیر خوشاله ښه خوره کنه مننه شکر چې ما ویل نمبر ملو شو ما مې دي بيماري ده مې دي زخم مې دی ډوخه چې ډیر وګرځیدم ټیسټونه څو کوم او هغه سفاره دي او بس خو کې کوم نه کله مې خپل کې ته سوکستنه منډي کله مې لاس کې سوکسته چې سره غونډه کې منډي سړي کې غونډه په کې شي چې دا څه مسله ده خاجي اور جی زما خاون بهر دی که نه هغه له لږ نشنې ډېک لږ مسله ده که نه هغه د بلغار غوسي دي که نه لږ هغې دپاره مزیفه راته یا راته استخاره وکړه که نه چې هغه الله مات شي خجي څه مسله یې ده زما خاون لندن کښې دی که نه جی هغه بلاوادي مې نه دی کړی نکاح شوې ده که نه خاون مې بهر دی لندن کښې دی او هغه بلغار ګوتې دي ټولو کاغذونو شو که نه ورده ګوتې لګولې دي زه دا ډو صحیح کېږي نه که نه لږ ډېر پاره وظیفه راکړه چې الله دا کار وکړي ښه جی ښه ښه ټیک ده جی زه تاسو ته جواب درکوم تاسو مونږ سره اوسئ ټیک ده جی مونږ سره دا هم وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ زه عارف د 400 نه او زما 3 کاله ماشوم دی او سم ډیر سم چیړ کوي او هغې دپاره څه وظیفه راکړي ماشومان خو چې نه ژاړي نو هم ښه خبره نه ده ماشوم سره لازمه ده چې ژاړي به اور ماشوم سره لازمه ده چې مور باندې به شپه تېروي ماشومان سره لازمه ده چې ورانه به کوي دا ټول د فطرت تقاضی دي او بس څوک لږ زیات ورانی وي څوک لږ کم ورانی وي نو بس دا تربیت ضروری دی برداشت ضروری دی او ماشوم نه سپیډه نه دی اوچتول پکار وهل نه دی ورکول پکار د 3 کالو 4 5 6 کالو پورې په مونځ باندې په 10 کال باندې وهل دی چې مونځ کم ماشوم نه کوي یا ماشومه اسلام وایي چې 10 کال باندې سپیډه ورکا 9 کال باندې ورته ووایا چې مونځ کوه مونځ کوه مونځ ځان سره ودروه وغیرہ ترغیب فضائل ورته بیانوه مونځ په زده کوه وغیرہ تر 10 کالو 10 کالو نه بعد به ماشوم په مونځ باندې وهي نو چې 10 کاله ښه کار باندې په 10 کال باندې دمکی او زوره نه وهل دي نو بیا چې کور کې مثلا پیاله ماته کی یا بې ځایه ځای ژاړي یا یو مور نه یو څیز غواړي نو دا خو د مونځ درجې هم نه لري او په دې عمر کې بیا یو انسان خپل بچی وهي سپیډې ول ورکوي نو دا بالکل د فطرت هم تضاد دی او د شریعت هم تضاد دی لہٰذا ماشومان کلم وهي مینه محبت باندې سترګې را برګول شول چغه نیمه وهل شول چې هم د خپل عمر مطابق چې هغه برابر شي خو بهرحال
ماشومان به کوي ورانې دا مدې پورې کول چې بس زونه فطرت سره چې کم سيزونه تعلق ساتي پاغه باندې بنه تنګيږي پته نه چې مونږه ماشومانو پته نه مونږ به مېندې سمره تنګي کړي وي دا خو د هر چا یو خپل دور وي خپل د عمر تقاضي وي د سټیج بعضې تقاضي وي نو په دې باندې به تاسو تنګيږي نه خو بهرحال بیا هم ماشوم له په سر باندې لاس ږدی او 33 مرتبه یا حفیظو یا شهیدو یا حفیظو یا شهیدو وای چې مفتی صاحب جی دا زه وایم چې دا کالز را له دې لپاره شو ځکه ټایم موږ سره بیا مختصر دی ای شنواری صاحب وایي چې مقتدینو مخکې څوک ټیټیږي دې باره کې څه حکم دی دې باره کې سخت حکم دی په غور باندې واورئ څوک جمع مونځ کوي سړی هغې دپاره دا حکم دی موږ سره څوک دی په لائن باندې السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک کوم ځای نه بس تاسو دا جواب در کوم تاسو ہلو خاجی مونږ سره بل څوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک جی کم زینا زه پی خبر ما د حسن مور خبره کوم جی زما یو دوه رئیس دی چې ما مخکیم کار کړو خو زموږ به بجلی لا ما بیا بیانات و نه رتو جواب تم یو مورکای د مونږ په اړه کې هغه پابندۍ کړي رضیات دا وای چې ما نمونځ قضا نشي هغه چې نه تو ته هغه ته د شوګر ماري زدا غي له بار بار موتیا چې راځي نه هغه زما بار بار لکه دا د حقیقي ما ته تکلیف ډیر زیات دی مال دا تاسو وکړه زه څه وکم لکه پورا رکات هم نشي یو رکات هم پورا کولې نشي ټیک شو زه پوه شم ټیک خجی ښه شینواری صاحب داس خبره ده چې حدیث پاک کې راځي چې کم یو سړی په جمع کې ودرېږي کم یو یعنی څوک چې جمع کوي او امام نه مخکې وروستو ټیټیږي پاسیږي مخکې وروستو مطلب دا چې مخکې ټیټی سجدې لځي روکو لځي چې واپس راوچتیږي مخکې ته راوچت شي نو څوک امام نه مخکې وړاندې کوي په مونځ کې حدیث مبارک کې راځي د دغ مخ به مسخ شي په قبر کې یعنی یا به خنزیر ته جوړ شي یا به تخر جوړ شي او دا بالکل د مونځ د آدابو بالکل خلاف خبره ده نو بہرحال سخت وعیدات پدې کې راغلی وخت مختصر دی اولاد نرینه د پاره سورت کوثر بوای ان اعطیناک الکوثر یوصل یوزل روزانه کم از کم اور د جمعه او د پیر پورس باندې به هر جمعه هر پیر باندې به سورت یوسف وای مهران مور مخور خکوهات نه وای چې مشکلات تی کرز دی د دې د پاره تاسو لا حول ولا قوت الا بالله 500 زل وای چې هر مشکل د پاره ډیره مجرب وظیفه ده او کچری څوک پښمنه ونه کی روزه ونه سی نو پښمنه کا چاونه کو روزه ونه وک نفلی ده او ک فرضی ده روزه کیږي خدا خلاف سنت ده ځکه چې سنت ده دی چې پښمنه ورته کې کا فرضی روزه ده رمضان او کا غیر رمضان ده نو مستحبات ناراضی او د شریعت حکم هم ده چې تاسو پښمنه وکي او په دې کې ان شاء الله پښمنی پروګرامونو کې به رمضان کې په دې موضوع باندې تفصیلی خبرې کوو ان شاء الله او پاتې شو زنانه کچری په رمضان کې د بیمارې باندې دوه ګولې خوري نو د دوه صورتونه دي بعض زنانه کچری د چون کې زنانو د بیماری راتلل دا د قدرت یو قانون دی په بدن کې چې الله پاک سیستم داسې جوړ کړی دی اوس دا چې بندې نو د دوه خبرې دي کچری یو میاشت نیمه انسان بند کی او ډاکټر ورته وایي چې کته دا ګولۍ خوري نقصان نه درکوي سوال رسولۍ نه پیدا کیږي سوال نور جراثیم نه پیدا کیږي ځکه چې کومه ګندګي بند شو نو لازمه خبره ده چې نن څه نقصان څه نقصان خو به کوي خو مقصد دا چې یو صورت دا چې کچره ډاکټر وایي چې ګولۍ که وخوري نو روژه پوره ونیسه څه مسله نه جوړیږي نو بیا خوړل جایز دي
خو کچر داسی وی چی یو زنانه وی اغه الډی مسئله مسائل وی رسوله او انفیکشن وغیرہ وغیرہ نو بیا پکار دای چی داس زنانه روجا کی ګوله او نخوری او چی کمی روجی او خوری بیا کزار او ګرځی نو اسلام مون تاسو نه کړی دا په زور باندې ځان باندې سختی نه دی راوستل پکار او کسو کوای چر جی بیا ورستو نیول ګران کار دی نو په دغه مشکت کې په دغه ګرانوالی کې خو انسان د پاره اجر عظیم پروت دی نو دی د وجه نه ځان ته وګوري ډاکټر سره مشوره وکړي که نقصان ورکوي بیا نه دی اچول پکار او که نقصان نه ورکوي نو که څوک بیا ګولې د بندش ته محورې د پاره واچوي نو اسلام د هغې جواز ورکوي. پاتې شو دا خبره چې انسان دیندار شي نو دینداری وس عمده ده چې اهدن الصراط المستقیم وظیفه سو کوي هر مونځ پسې 21 بار اهدن الصراط المستقیم دا یا دعا ده چې خدای مونږ په نیغه لار باندې روان کې او په نیغه لار باندې مبوزه نو دا د سره انسان دینداري طرف ته متوجه کیږي. مریم داسې وایي چې مور ما بے دی بیمارا دا مہدی کی زخم دے اخبل خبر تر وشوی نو صورت قدر انا انزلناه فی لیلۃ القدر ہر منصب سے 11 مرتبہ وائے کمی دعائیں خوری کمو با خوراک کے پاگے باندې چفکوا اخری او پادش مریم وای چی نکام شوی دا اور خاوند ما بار دی وعدل نه د شوغه ته سم مشکلات او تفصیل بیان کو مختصرا دا اغه ته هم وای چی لا حول ولا قوه الا بالله 500 وای عمران وای چی خزم فالج دی د دې لپاره رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر رب انی مغلوب فانتصر 300 دا وای حسن مور هم وای چی مشکل نما منس پمنس کې اگر ازین او غیب په مونږ جواب مور کړو خو مختصرا دا چی ترې داسې بیمار چې سلسل بول بیمار وي د تسلسل بول بیماری وای چې چاته شاو د سمات نه ټینګي خامخا تکلیف وي نو د یو اذان نه واخله تر بل اذانه پورې کبه انسان نه او د سمات ساز کې زی هم او سلسل بول بیماری وي هم په دغه دوران کې مونږ وغیرہ کول شي او څنګه اذان وشي یعنی وخت داخل شي اغه نه بعد بل او د سپ کار دی نو هر مونږ ته د نوې نوې او د سپ کوي په دغه دوران کې چې څومره مونږ وغیرہ وشي اغه پروانش ته هغه خدای پاک خپل علی جناب کی قبلې ان شاء الله علی سبب پروگرام کې به یو ځل بیا حاضری کوو. هغه وخت پورې اجازه غواړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ.